څنګه عمران خان په خپې باندې وال کړی دی په سر یې زخمی کړی دا په اسلام آباد کې ګرځاو بیا شپې درې بجې دلته کې راوستی دا پولیس لائن هیډ کوارټر ته دا د خان صاحب د خولې خبره ده چې د بیګه پرونه نواله د شپې نه واله تر اوسه پورې خان صاحب ته خوراک څه نه دي ورکړي او ستړي مشئ دا لکی برډکاسټنګ دی او زه طاهر احمد زای یم خدمونو کتونکو پرون د پاکستان تحریک انصاف پخوانی وزیر اعظم عمران خان په اسلام آباد های کورټ کې گرفتار شو د القادر ټرسٹ یا د القادر یونیورسٹی چې کوم کیس دی په هغه کې دوی ونیول شو نن دې وخت اسلام آباد چې کوم پولیس لائن دی په هغه کې د هغې کیس چې کوم جاری سماعت جاری و دې په حوالې سره مونږ چې کوم اوس سچویشن دی یا د ده سره نن څه شوي دي د لکی مروت د سیمې سره تعلق لرونکې د پاکستان تحریک انصاف پخوانی ایم پی اے زرین ضیا صاحب موجوده ده د دې نه به مونږ د موجوده حالات یا د عمران خان په حوالې سره د پخوانی ایم پی اے په حیثیت سره د دې څه تاثرات دي میډم السلام علیکم ستړي ماشي سلام عمر دې ډېر څه تم ستړي ماشي مننه میډم عمران خان ونیولې شو د القادر ټرسٹ چې کوم کیس هغه پنا ما باندې نو د دې نه مخکې هو د دې ټرسٹ یا د دې په حوالې سره مونږ هیڅ معلومات هیڅ څه سره مونږ تاسو څه په دې حوالې سره خپل نظر لرئ او څنګه چې هغې په اسلام فوبیا باندې تقریرونه وکړل په بارم او آی سي اجلاسونو کې هغې نه دا ټول خلک مخالف دي هغې د دې سیزونو نه د عمران خان ختمولو کوشش کوي څنګه چې پرون هغه اسلام آباد های کورټ پیشي وه نو دا خو د اسلام آباد های کورټ له میدان نه رینجر راتلل او هلته کې عمران خان گرفتارول او د هغې شیشې ماتول زه د هغې چې څومره مونږ ټول پاکستانیانو زی مزمت کوم داسې لګی چې لکه مونږ په آزاد کشمیر مقبوضه کشمیر کې دومره خبره ده چې جج صاحب هلته څنګه د هغې باندې شیشې ماتې او تا نه یو ایکس پرائم منسٹر بوزي دا سوال یې نشان ده کورټ پولیس لائن های کورټ ریکلوي او دلته خان صاحب تاسو راشي وی دام دا قانون خلاف ورزی دا پاکستانیان دی واوری ټول مروتو واوری او ټول خیبر پختونخوا دا واوری چې عمران خان تا دا میسج ور کړی دی چې زه پرونه راسی وینم چې کوم لګیا دا خو نن دې کوم ته ما یو میسج دی که دا کوم نن نشه راوچت نو بیا به چرې دېش راوچت او ټول عمر به دی او دی بچی غلامی کوي دا احتجاجونه به تر یو حد پوره وي مطلب څو ورځې پوره به وي که دا تاسو مین هدف بسوي ګوره هیومن رائټس وایلیشن دی کوي پاکستان تحریک انصاف هر ورکر هر بچی چا څه نه ماتوي او نه دا قانون لافزی بیا دای په کوم قانون کې دای زمونږه پارټي ورکرز گرفتارې زمونږه سینیئر لیډران گرفتارې زمونږ به د عمران خان نه زمونږ سرونه قربان مونږ به هر حد پورې عمران خان سره ځو که عمران خان چې نه بیا زمونږه سیاست ته زمونږه لیډر سیاست خو رستو خبره ده مونږه پر اول پاکستان او عمران خان دی نو کدی دا وایي چې مونږ به دای نیسو گرفتارو به آب عوام راوځي دا یو دا تبدیلی روز دی ټول قوم نه عمران خان ټول ته میسج دی چې ټول عوام دی راوځي پښتنو ته مې دا پیغام دی چې پښتنو راوچت شئ عمران خان باندې څنګه چې تاسو به وی چې زمونږه ریډ لائن دی نن زه دلته ولاړه یم ستاسو خور لور ولاړه ده نو تاسو څنګه نه راوچت شوي تاسو لا پکار دي سیزونه باندې ماتوي پاکستان ای د املاک ته به نقصان نه ورسوي خو دا چې څوک زمونږه خلاف کار کوي او کوم خلک د دې دا کورونا نه راوباسي